د قرآن عید پکې نه وي، هغه صلح چې د ایمان تحفظ پکې نه وي، هغه صلح چې د اسلام ارزښت ته پکې خلق قایل وي، هغه صلح چې د مدرسې زما د طالب د ملا د شیخ الحدیث د مفتي ارزښت پکې محفوظ نه وي، د دغې صلح طرفداران موږ نه یو. که خبر غلطه کوم علما دې ماته ووایي چې مفکوره دې غلطه ده. موږ د صلح مطالبین یو، خو موږ د صلح په رڼا د قرآن کې غواړو. موږ د صلح مطالبین یو، خو موږ فساد نه غواړو. موږ د صلح غواړو، خو موږ د نظام د قرآن غواړو. موږ د صلح غواړو، نظام د محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام مبارک غواړو. موږ د صلح غواړو، خو معیار د خلافت راشده غواړو. موږ د صلح غواړو، پیروان د ابوبکر صدیق عمر فاروق غواړو. موږ د صلح غواړو، خو داسې نظام غواړو چې هغه نظام توشیح شوی وي په پاکو قوانینو د مذهب د سیدنا امامنا الافخم والاعظم ابو حنیفة النعمان علیه صحائف الرحمة والرضوان. زمونږ مذهبي امور، زمونږ دینی امور، اسلامي امور، د افغانانو عزت به په هغې صلح کې محفوظ وي. موږ هغه صلح غواړو. او که داسې نه وي نو یو طرف ته دا موجوده نظام، دا ابر قدرت نظام مثلا، دا تعبیر به کې وکړو، دا د افغانستان په یو 50 یا 40% خاوره مسلط دی. ازادي ده که نه؟ حقایق به په داسې مواضعو کې وایو. 80% خاوره د افغانستان هغه د امارت اسلامي د بیرغ لاندې ژوند کوي. هلته د خلکو ژوند محفوظ دی، هلته عزت محفوظ دی، هلته غلا نشته. واورئ خبره واورئ، هلته غلا نشته، هلته زنا نشته، هلته قتال نشته، هلته رشوت نشته، هلته شراب نوشي نشته. د خورا ولایتونو د مرکزو نه فیصلې ولسوالیو ته روانې دي قاضیانو ته. علت څه شی دی؟ زه اعتراض لرم. نظام کې فساد دی، نظام کې استبداد دی، نظام کې ظلم دی، نظام کې ستم دی، ټول غیر اهل راجمع شوي دي. دا دې کې اهلیت نشته. اهلیت مطلوب په نصوصو قاطعو د قرآن سره دی. هغه څوک چې قرآن اهل معرفي کوي زه د هغې پسې ودرېږم. زما مدني صاحب د چا نه کم دی، کله غیر مستعد دی. په دې کې دا استعداد نشته چې دی وزیر د حج اوقافو شي. په دې کې دا استعداد نشته چې دې وطن کې یو وزارت په نامه د امر بالمعروف نهی للمنکر چې روح د اسلام دی، په قرآن کې حیثیت د روح لري، امر بالمعروف او نهی للمنکر. دا د دې وزیر وګرځي، وزارت دې ایجاد شي. موږ ته د دې مطالبې حق نشته. زموږ علما مثلا روحاني صاحب دا نشي کولی چې دا وزیر شي، لیکن دا وزیر شي په کوم ځای کې؟ تعلیمات اسلامي وکړي. زموږ د وزیر په معارفو کې هغه یو عالم وي، یو محدث وي، یو شیخ وي. موږ د دې تقاضا نشو کولی. دا زموږ مسلم حق دی. یا به نظام اسلامي شي. او که چېرته داسې وي چې د غرب د طرف نه ګمرک شوي سیاسون او خداس الاسنان، سفهاء الاحلام، تعبیر د حدیث ته کوم، داسې خلک راشي په عالم باندې طعنه وایي، زما په مدرسې باندې ما ته قابل هضم نه ده چې د تلویزیون په صفحه دې وایي چې حقیقت به وایو چې ټول فساد په مدارسو کې دی. نعوذ بالله من ذلک. دا کلمه کفري کلمه ده. مدارس د اصلاح ځای دي. هغه بچي چې نن فارغېږي دا به انشاء الله العزیز موږ به نه یو. ځوانانو تاسې به مشاهده کوي، دا به مصلحین وي، دا به رهبران وي، دا به قایدین وي، دا به امرین بالمعروف وي، ناهین للمنکر به وي، دا به مسلمانان وي. مسلمه پاڅه کافران ووژنه، مسلمه پاڅه کافران ووژنه، دغه د پاک دین دښمنان ووژنه چې مشالونه د اسلام مړه کوي، چې مشالونه د اسلام مړه کوي. دغه کفري ظالم طوفان ووژنه، دغه کفري ظالم طوفان ووژنه. نعرې تکبیر، نعرې تکبیر، نعرې تکبیر. زنده باد اسلام. عزیزانو ستړی شم. آخري خبر مې دا ده چې موږ صلح غواړو. صلح غواړو، خو صلح داسې صلح غواړو. ستاسو راسه علماء کرامو اتفاق دی، همداسې صلح غواړو. تاسو هم په دې خوشحالئ. موږ دغه شان صلح غواړو چې قرآن مو مقتدای، قرآن مو رهبري، اسلامي نظام په دې وطن کې. او که داسې نه وي داسې تعبیر وکړه چې راشه د کفارو خلاف مه کوه، د یهودو خلاف مه کوه، نصاراو پسې څه مه وایه. خیر دی، نعوذ بالله من ذلک. د پیغمبر توهین دې کېږي، د قرآن توهین دې کېږي، د مقدساتو توهین دې کېږي.
ته ټوپک کېږه او ما سره صلح وکړه دا تعبیر غلط تعبیر دی الله تبارک وتعالی دې دا مدرسه آباده لري خدای پاک دې روحاني صاحب ته توفیق ورکړي زمونږ د ویاړ دی زمونږ امید دي دا علما کرام چې ارزښتناک خدمات کوي دې قوم ته خدمت کوي او د قوم نه مو دا درخواست دی ای د تورخیلو قوم ترخیل نه تورخیل تاسې همیشه توره کړې خو د دین توره کوئ دې مدرسې ته خپل اولاد ورکوئ لااقل هر یو په خپل کور کې یو عالم د قرآن یو طالب د دین په تاسو فرض دي چې نورو ته یې ورسوي دا په تاسو لازم دی د دې علماو ملاتړ وکړئ دوی ته خپل اولاد وقف کوي مادي ضرورتونه دي تاسې حکومتونه ګورئ چې مدارسو ته په نظر د شک ګوري مدرسې سره سیاسون امداد نه کوي نظامونه ورسره کومک نه کوي دا ستاسو وجیبه او فریضه ده چې د خپل مالی حیثیت نه د مدارسو تمویل وکړئ دا د دین تمویل دی دا د قرآن تمویل دی دا د اسلام تمویل دی الله دې ټولو ته توفیق ورکړي اندکی پیش تو گفتم غم دل ترسیدم که دل آزرده شوی ورنه سخن بسیار است السلام علیکم و رحمت الله و برکاته